غره په صبر وامه وګورئ زما نصیب زار به اخر خورمه راولئ زما حبیب زه لیونی یمه زما د رخېدو عجیب بل څوک نه منمه یو وارې لا بیا د سترګو جنګ غواړمه ستا نور ښکلي خو نه غواړم تا ته مرحبا نور ښکلي خو نه غواړم تا ته مرحبا ته دې مره ورنسې تابع نه لرم ښکلو خو دنیا ډکه نور څوک څه کومه تا ته مې درکړی ژوند وایه څه وکړمه له ما څه نور څه غواړې امر دې منامه ته چې مې پر څنګ یې بل خو نه لرم ارمان چیلنج دی غماز لره دشمن ته اعلان چیلنج دی غماز لره دشمن ته اعلان دغه د دل ریش موزیک مستی په مستی مانم نوم یې وړی دی موزیک تل یې په سیالي مانم نوم یې د خیر لا د ریش زه یې په یاري مانم ښه ځوان د خیر لا د ریش سبا کې شوقي مانم ګل جانان یې پروپریټر دی زه یې کړم صفات ما تې رقیبان کړله کېږي یې صفات ما تې رقیبان کړله کېږي یې صفات سرنګه وختونه ولوم به انتظار یو میسیج په تمه به شوقي یې در ساره دوست و دشمن پاته و صرف و یو یار څومره ډېر ناپوه نو نه و خپل اختیار اوس پر تېر ژوندون پسې ډېر کوم ارمانه خدای دې څوک مین نه کړي پر داسې جانانه خدای دې څوک مین نه کړي پر داسې جانانه څوک چې یو وارې مین سي لاس دې واخلي د ژوندونه په ګیلو ګیلو به ګډې ستړي به د بېلتونه په ګیلو ګیلو به ګډې ستړي به د بېلتونه چاته بیان کم خپل سول دشمنان چاته بیان کم خپل سول دشمنان تیر یم تر دې ژوندون نه لرم یو یاره مخه د خوار بېلتون عمر مې په داره تل مې د سر پر زنګون ګرځم خوارو زاره یمه په شان د مجنون ستړي شبساره ګرځم پر هدرو لکه ملنګ یمه په سوال ومې کې پرسان خلکو ډېر یمه بدحال ومې کې پرسان خلکو ډېر یمه بدحال زما په سر باچاولو سسولو هغه سړی سوني مستاناولو پاته سو هغه سړی په ځان ډېر مغرور وو مات سولو هغه سړی ځان ته افلاطون ولو شاته سو هغه سړی اوس په ځان ډېر پوه سولو چې سولو یې تنها بیا به بسم الله وایي کړي چې بل اشنا بیا به بسم الله وایي کړي چې بل اشنا زما ژوندون په اور پسې خدای دې ګل آباد کړي سم دې زه زرې زرې دی دې خدای تل شاد کړي دی خو ډېر وړوکی دی هر څوک یې خطا کړي رقیب ځان ځانوکی دی رب دې تل برباد کړي درې ورځې خوشحاله بیا به لس ورځې خفای بیا مینا نواتي بیا پر مرکای بیا مینا نواتي بیا پر مرکای ما ته دې خپل زړه راکړي نه یم د یارۍ نه یم هغه ښایسته راکړي زه د ملګري نه یم دوی چې هر ځای مینه کړي زه د سوا دوستۍ نه یم هسې به ځان ستړی کړي زه د دی دوستۍ نه یم دغه دلال نه چاو د
مطلب یې ملګري زه خو یې ډېر ستړی کړم خواست ورته وکړي زه خو یې ډېر ستړی کړم خواست ورته وکړي بیا نوي طرزونه دي ما باقي ویلي دي د عشق الفاظونه دي په سوز کې ستایلي دي ما ته زما باچا ریحان ما ته یې لیکلي دي نن یې په قلم داستان دوه زړونه یاد کړي دي هسې یې خپل ژوند په نامردانو کې تبا هیچا د زړه یار نه کوي زما ریحان باچا هیچا د زړه یار نه کوي زما ریحان باچا سوچ می جانان مسافری کی خود بم دردونه په سړکی کی خدای خود جانان په خیر هم راولي خدای خود جانان په خیر هم راولي او بیا فرمایش د نصرت افغان د بوزدار رسول شخصانه فرمایش شزواندیاتی کلان یدی روشن شزواندیاتی کلان یدی روشن دا سړی د کار سړی تل دی ژوندی زړونه یې ګټلي دي نوم یې پر هر ځای کام یې روشن کړی دي دشمن ته ازغی جګه غاړه ژوند کوي منو دا سړی رب دې زموږ د مخه څخه نه اخلي اشنا کړی مو د وخت څه انتظار اشتیا کړی مو د وخت څه انتظار اشتیا اهل کسبانی ولاړه ستا لیونی مینه څنګه له مستي ولاړه زما وستا هم مینه غم ته دې کړ قلم و یار شیرینه تارکب ته پړ قلم شاباش په تا سپینه خیر دی و دشمن ته دې ناکام کړم منانه مرازه و مخلره ستا به یې منانه مرازه و مخلره ستا به یې منانه دا پکنیکو تصویر جوړ که پر ټیک ټاک دا د منظرو تصویر غماسته په خاک مړ دي دشمنان کله دې ته وایي ټیک ټاک دا حیران کسان کله سټار یې د ټیک ټاک ستا وفالورز ته چې حیران یې څو کسان ستا د ریخناک جار سمه یې پر هر چا ګران ستا د ریخناک جار سمه یې پر هر چا ګران زورواکي د زموږ ګرځله کماره پر ښار باچوي د زموږ خپل مې دي سرکار پرېږده د چور کش رقیب نه لري یو لاره نه لري د زړه کریم و پشته بازار ته چې زما پر څنګ یې رقیب وایي استغفار نور خدمت هم ووایه یم تابعدار نور خدمت هم ووایه یم تابعدار